کده ځان ته نظریاتي وایو کده ځان ته هر څه وایو د پاکستان تحریک انصاف نظریه عمران خان ده د پاکستان تحریک انصاف نظریه بیټ ده نور چې چا بل څه ته ووټ ورکړی پینسل والا غوڼ ما د پارټۍ نه وایست سید احمد جان د پارټۍ نه ووته خشن احمد د پارټۍ نه ووته نیک رحمان د پارټۍ نه ووته او نور کسان دا بالکل پارټۍ کې هیڅ پاکستان